هیډر تیار شو. اوس پسې ځو او دوه کالمز اخلو چې یو کالم کې دا ټکسټ په یو سایډ ته شو کېږي او بل سایډ ته پکې دا فارم شو کېږي. نو کوډ ته راځو، دا و هیډر، دا د فوټر ټیک، او دا شو یو سیکشن. په یو سیکشن کې ما پیج هیډر سیکشن واغستو. ټیک شو. او دلته کې به یې سره زه یو بل کلاس دا زه دا به وروسته که نه اوس به یې وکړو. زه کانټیکټ هیډر زه ولې اخلم؟ که فرض که زه په دې سایټ کې وروسته نور دغه کوم، نور پیجز علم لکه اباوټ پیج ته که راشو او اباوټ پیج زه دلته کې وګورم، نو په دې کې یو بل ټایپ هیډر دی. ټیک شو، بل هیډر دی. او په کانټیکټ پیج کې چې دی په دې کې بیکګراوند ایمیج چینج دی. نو دې لپاره به زه یو کلاس ورسره بل اخلم اضافي، لکه کانټیکټ هیډر کلاس ما واغستو، نو زه به ویم دلته کې کانټیکټ هیډر چې دی په هغې کې به بیکګراوند ایمیج دی. ټیک شو، په هغې کې به بیکګراوند ایمیج دا وي. او جنرالي کوم هیډر چې دی کوم کې فرض که ما سپیسیفای کړی نه چې دا هیډر، نو هغې دپاره به زه دا ایمیج څه دی دا به ډاونلوډ کړو او دا ایمیج به پکې ولګو. نو چې فرنٹ انډ تاسو څونه ډیولپمنټ کوئ HTML CSS د هغې ټولو کوډ به تاسو ته په انسپیکټ کې میلاویږي. او دا په انسپیکټ کې ځکه ستاسو د مخکې کوم چې لکه پریکټس چې کېږي یو شیز کوډ به څنګه معلوموي. زه اوس د دې دا بیکګراوند ایمیج څه دی په دې URL معلوموم، نو دې URL به ما ته دلته کې میلاو شي. لږ به پسې ګرځېده غواړي، دې کې به دلته کې چېرته پروت وي. یعنې چې دې یو بیکګراوند اورلی ته زه راغلم، نو په دې کې دا دی بیکګراوند URL کې ما ته دا ایمیج میلاو شو، دا ایمیج دی. دې به زه اوس سیو کړم او دې له به زه وکړم GENERA جنرال بیکګراوند شو. ټیک شو، دا به زه کلوز کړم، دا به هم کلوز کړم او دلته به راشو، دا ایمیج به پکې ولګو، ایمیجونه به یې کټ کړو، ریسورسز کې به په ایمیجز کې پیسټ کړو او اوس به دا URL دلته کې چینج کړو جنرال VG. ټیک شو. نو اوس چې کله دې ته فرض که مونږ یو سپیسیفیک کلاس نه وي، سوري دا مې غلطي مې پکې کړې وي. کانټیکټ هیډر ها صحیح شو، دا څه مسټیک مې پکې کړی. اوس چې کله په دې کې دا یو کلاس سپیسیفای شوی نه وي، ټیک شو، نو دی بای ډیفالټ دا یو ایمیج چې دی دا به راخلي په ټول دغه کې. او چې کله دې ته زه فرض که بیا یو هر یو کلاس ورکړم کانټیکټ هیډر، نو دې ته به زه یو ایمیج جدا ورکولی شم چې هغه به کانټیکټ پیج باندې شو کېږي. ټیک شو. اوس راځو په دې سیکشن پسې بل سیکشن اخلو او په دې سیکشن کې به دا به اول په کانټینر کلاس کې بند کړو، TAINER په کانټینر کلاس کې به یې بند کړو. او بیا په دې کې دننه یو رو واخلو ځکه چې دوه کالمز پکې اخلو،
او یو به پکې کالم واخلو چې په میډیم سکرین باندې به نیم ځای نیسي، مطلب یو کالم به دا شي په میډیم سکرین باندې به نیم ځای نیسي. دې ته به زه ولیکم چې دا شو رو کلاس شو، او دا دې شو یو کالم چې په میډیم سکرین باندې به 6 نیسي. ټیک شو. په دې کې یو هیډینګ به واخلم connect with us. ټیک شو. زه به واخلم h4 connect with us په دې کې ولیکو، او دې ته به کلاس اپلای کو display 4 او text primary په primary شي او text په upper case مو شي، او text center چې دی په دې کې دا ټول text چې دی center ته دی. نو په دې یو ډیو له به زه کلاس ورکړم چې text center. که دلته کې وګورو connect with us راغی، display دا ډېر غټ دی display 4، دا به کوچ display 5. ٹھیک شو. دا راغی. دی سیکشن لمی پیډینګ ورنکو، دی لبه هم ورکو پی وائی ټاپ باټم ته 5 پکسلز مونږ ورکو. دې ته پیډینګ راغی، او د دې بیک ګراوند کلر چې دی دا ګری دی. نو دی لبه هم بیک ګراوند کلر ورکو دی بی جی ډیش جی آر بیکګراوند بی جی سیکنډری دی. سیکنډری آی تھنک چې ډیر زیات ډارک دی. دې ته به زه په خپله یو کلاس کول ورکړو دې ساري دا دې سیکشن ته نو دا رو کې چې دا یو کم هغه دی دې لا دې له به کلاس ورکړو چې کانټیکټ CNTA کانټیکټ ټیکسټ. ټیک شو. دلته کې به زه واخلم کمنټ کې ولیکم چې دا د کانټیکټ پیج دی. او دلته کې به ولیکو چې دا کانټیکټ ټیکسټ دی. دې کې به ولیکو چې بیک ګراوند کلر به شي E5 او دې ته به هم پیډینګ ورکو PY ټاپ او باټم ته به ورکو 3. لږ پیډینګ ورته راغی، اوس ښه ښکاري. لاندې به بیا یو پیراګراف واخلو، هغې کې به دا ټیکسټ ولیکو او دا به ولیکو. ټیک شو. یو پی به واخلو، دغه ټیکسټ پکې ولیکو. دلته کې به پکې بی آر وکړو چې لاین کې بریک راشي، او نور څه ته دې ته به سایډس ته هم پیډینګ ورکړو. پی وائی په ځای باندې مې صرف پی کم چې ټول سایډس ته دې ته پیډینګ راشي. P4 کم صحیح دی. او دلته کې به یو بل بی آر ورکړو چې دغه شان راشي. ټیک شو. دا ټیکسټ راغی دې سایډ ته. اوس په دې سایډ ته اخلو یو فارم. نو فارم به راشو اوس بوټسټریپ ته چې شو ما نه دی کولاو کړی بوټسټریپ سایټ کولاو شوی دی. کمپوننټس ته به راشو. په کمپوننټس کې به راشو فارم. په دې ځای کې فارم نشته. فارم چې دی فارمز د هغې دا جدا دغه دی، یو جدا ټیب دی، او په هغې کې فارم اوورویو مختلف فارم باره کې که تاسو سټډي کې ډیټیل کې نو به ګورئ. زه به راشم دې ویلیډیشن ته، د دې نه به ډایرکټ یو فارم راولم. نور دا تاسو سټډي کوئ نو په دې کې به هم تاسو ته دا پته ولګي چې دا هر څنګه کار کوي او کوم پراپرټي دپاره کوم کلاس یوز کول غواړي. ټیک شو.
ویلیډیشن فارم دا دی چې زه کله سبمیټ کړم کوم ځای کې ایرر وي ما ته به ایرر وښیي چې دا ایرر دی ټیک شو نو زه به د دې نه یو سمپل فارم په دې کې وګورم راوبخلم سمپل خو پکې یو هم نشته خو دا اولنی چې کوم کلیک کو دا به راوالم دې کوډ به کاپي کړم او په دې کې به وکړو کسټمایزیشن نو کوډ مې کاپي کو په رو کې مې یو کالم دا واغستو چې هاف سکرین دی ونیو یو بل ډیو به واخلم هغې ته ویم چې کالم میډیم 6 هاف سکرین به دا ونیسي ټیک شو او دلته کې ورته په کمنټ کې هم ولیکو کالم میډیم 6 او په دې کې ما پیسټ کو فارم به کې پیسټ شو دا راغی فارم ټیک ده اوس په نیکسټ ویډیو کې ځو او په دې فارم کې به دغه کوو چینجز کوو او په دې باندې به پراپرټیز اپلای کوو ښه یو مې پکې دا دغه پرېښودو دې فارم که تاسو دلته کې ډیټیل وګوره ټیک شوه نو دې دپاره دغه هم پکار دی جاوا سکرپټ نو دا کوم کوډ چې ورکړی دی دلته کې اولنی یو دا کاپي کو پیسټ کو یا به هغې پسې دا یو کوډ دی دا به هم د دې ځای نه کاپي کړو او په کوډ کې به راشو باډي ټیګ چې کوم ځای کلوز شوی دی د هغې نه مخکې د دې ټیګ نه پسو دا کوم سی اس اس چې دی د دې نه پس او د باډي نه مخکې په دې ځای کې سکرپټ په ولیکو او سکرپټ ټیګ به بند هم کړو ټیک شو او په دې سکرپټ کې به هغه کوډ پیسټ کو کوم چې موږ راکړی زه به لږ فارمیټ کو صحیح شو اوس چې دا پیج زه دغه کوم نو هغه ویلیډیشن پکې راغی نیکسټ کې به ځو نیکسټ ویډیو کې او دا فارم به کسټمایز کوو او دغه شان به یې جوړو چې په دې کې نیمي ایمیل اډرس سبجیکټ او میسیج دا څلور ایریا به پکې